وای اغیار چه د دوزخ جبا دا زب جنت تا د پختو سرزم کلام وحید خاموش اهگرام آواز د مرسلم خټک والسلام انقلاب پلا روان یو امن پسند پاکستان یو فنوس مو مشر دے زمو ترجمانی پکار دا بس او نور کر پرتی پکار دا بس او نور کر پرتی پکار دا دا پاک خاور میانان یو دا انقلاب پلا روان یو امن پسند پاکستان یو فنوس مو مشر دے زمون ترجمانی پکار دا بس او نور کر پرتی پکار دا بس او نور کر پرتی پکار دا سمدستی پکار دا بس اوام ور کر پرتی پکار دا بس اوام ور کر پرتی پکار دا دا پاک خاور ما یانان یو دا انقلاب پلا روان یو امن پسند پاکستان یو فنوس مو مشر دے زمون ترجمانی پکار دا بس عوامی ور کر پرتی پکار دا سلامی پکار دا بس اوام ور کر پرتی پکار دا بس اوام ور کر پرتی پکار دا دا پاک خاور ما یانان یو دا انقلاب پلا روان یو امن پسند پاکستان یو فنوس مو مشر دے زمون ترجمانی پکار دا بس عوامی ور کر پرتی پکار دا بس عوامی ور کر پرتی پکار دا
شو خواب خطه گونده غیرت چه کئی فاروق داری گونده خدمت چه کئی شو خواب خطه گونده غیرت چه کئی ویچه ندر داسته قید یو محنتی پکار دا بس اوانی ور کر پتی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا دا پاک خاور ما یا نانیو دا انکلاب پلا روانیو امن پسند پاکستانیو فن اسم و مشر دے زمون ترجمانی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا عثمان علی پو عجز اے میندہ وحید خاموش پپرٹ اے میندہ عثمان علی پو عجز اے میندہ عوامو دا دے دا عوامو بیداری پکار دا بس عوام ور کر پتی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا دا پاک خاور ما یا نانیو دا انکلاب پلا روانیو امن پسند پاکستانیو فن اسم و مشر دے زمون ترجمانی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا بس اوان ور کر پرتی پکار دا